bridge. لار با شکری شروع با او کل خیر سر گری یا یه موضوع با کلیر کوم را به سیف کوم یا یه موضوع با بیپ نیت هم کلیو کنم نیت ورک ادرس ترانسلیشن خب نه دزما یا اون شاگرد اگر من سی سی نیت دارم مورد تیچ کنم اگر این کتاب چه دار او با گوری چکم پک باتی چول با کلیو سعی دکنم لار با شما ریکاردن خوش رو ده یا او فایل با جور کمان دارم که ده ولور بکوچه مثال طوربانه سی سی ان او ولور بکوچه هاب لار به شو یو درې موضوعات دي چې مونږ او تاسو باید کول کو هاب ده او بریج ده او بل مونږ او تاسو نو سويچ وړي ایکسکیوز سويچ اے ایس آی سی اپلیکیشن سپیسیفک انټیګریشن او سويچ اوس که مونږ او تاسو نو سره پوښتنه وکړو چې هاب څه شی دی هاب ګوره یو خبره یاد ساتئ چې ناټ انټیلیجنټ ډیوایس هاب از ناټ انټیلیجنټ ډیوایس اټ از ډم ډیوایس هاب از the central point but it is dumb device central point yes dumb device and it is not intelligent point this dumb device او پوینټ دی ناٹ اٹ از ناٹ انټیلیجنٹ که وردا انټیلیجنٹ نه دی یو خبره زیات ته اوس فرقونه واځي کومه دا به یو سړی درنه پوښتنه کوي که نه دلته ما لیکلي دي ټو آر مور دین ټو کمپیوټر شیئر میډیم میډیمز یعنې مونږ او تاسو وینټ اینډ ثرو دیس two are more than two computers shares medium us jo maine share medium us kure hub ke yo kar hub to se yo kurza da hai jisme mark kare شوبه باندې ګوري دلته یو خبر راځي شاید سوال پکې راشي ډومین کولیشن چې په نوم باندې ډومین کولیشن ګوري دا هب وجه ډومین کولیشن مې سره راځي اس هب د سیګنل کا سويچ په دې په منځ کې یو ډنګل لګیدل دی او هر کمپیوټر ګوره دلته لګي خو په یو وخت کې دا ډیټا ډیټا لیږي او په عین وخت کې دا هم ډیټا ولیږي نو دلته کولیش کیږي کولیشن راځي نو په مېسا ککر راځي نو دلته وایي ډومین کولیش په هب کې یو کار دی ښه چې په یو وخت کې یو کمپیوټر ډیټا لیږي نو نشي کولی چې بل کمپیوټر په عین وخت کې ډیټا ولیږي که په یوه وخت کې دوه کمپیوټر ډیټا لیږي نو چې مې سره ځي کولیشن مې سره ځي چې راځي کولیشن تا کار راځي بل ګورې پرې یعنی کوم کمپیوټر په نیټورک کې درېم کمپیوټر چې
لا په نتورک کې خو دې لس کمپیوټرې ولګولې، خو مرکزي نقطه دې هاب ده، سویچ نه ده. هاب ته چې دا ګوره، هاب یو کار دی پکې. هاب په یو وخت کې ډیټا چلیږي بل ته، په سویچ کې ګوره، په سویچ کې داسې کیږي چې میک اډرس جوړیږي، میک اډرس ټیبل جوړیږي. میک اډرس ټیبل داسې جوړیږي څومره کمپیوټر چې موږ او تاسو ولګوو، د هغه فزیکل ادرسونو یو جدول جوړ شي. یو چې بل ته ډیټا لیږي نو اول مرکزي نقطې ته ځي، نو بیا هغه ورکوي چې دا دې ته رالیږي. ګورئ څومره کمپیوټر دا سویچ دی او هغه چیو هاب و. هاب کې ګورئ میک اډرس ټیبل نشته. منګه او تاسو ګورئ چې ډیټا ولیږو، ډیټا په یو وخت کې یو کمپیوټر ته لیږل کیږي. داسې نه چې اوس په سویچ کې دایم لیږي دایم لیږي دایم لیږي، نو پرابلم. لیکن په هاب کې چې په یو وخت کې دوه ولیږل، چې منځ ته راځي کولی شي منځ ته راځي. ولې عام کمپیوټر نه کنه کې دا کمپیوټر دی لیږل، دا کمپیوټر یې وسیلې کړي دي، دې نه دې ته ډیټا لیږي، دې ته ډیټا کاپي کوي. دا هم زما مطلب مثلا په یو نیټورک کې درې کمپیوټر دي، او دا کمپیوټر هم او دا هم هغه درېم کمپیوټر ته ډیټا لیږي او درې نه د شي کولی شي دواړه لیږي. دا اوس کولی په یو وخت کې دا لګیل دلته لیږي، هغه نشي کولی چې دې ته راولیږي. دا دواړه کولی شي هغه ته ولیږي په یو وخت کې، به یو ورلیږي یا به یو اخلي. که هر څومره وي کنیکشن به د ټولو په مینځ کې، خو ډیټا چې ټرانسفر کوي په یو وخت کې به دوه کمیونیکیشن کولی شي. سټینډ بای بای بل په کې په یو وخت کې دا ډیټا د ته لیږي او هم بل ته ولیږلا، چې راځي مینځ ته کولیشن نه ځي. او کولیشن نه ځي. او ولې ولې چې کسو پوښتنه کوي، یو خلاص خبره دا ده چې کسو د پوښتنه کوي چې اپ شیر اټ از ا ډم ډیوایس، دا ارتفیشل د دې چې کوم دی ډم ډیوایس دی او دا انټلیجنټ نه دی، ډم دی ګوم دی ګوم. لیکن دا چې کوم دی سویچ کوم دی، یا مثلا دا چې کوم دی برج کوم دی، دا انټلیجنټ ډیوایس دی. په هغه کې میک اډرس ټیبل جوړیږي او په دې بل کې چې نه جوړیږي، او نه جوړیږي. میک اډرس ټیبل چې څومره کمپیوټر چې وسکه و چې دا دې ته ډیټا لیږي، دا اوس پته نه لګي دي چې دا چا ته ځي دا ډیټا. لیکن په ځدا کې چې لیږي، نو دا ورته وایي چې 192.168.0.5 ته لیږم، نو چې دا مې سره شي نو ورته وایي چې وګوري چې فزیکل ادرس د فایل کوم یو دی، هغه ته ورکړي چې دا ډیټا ستا ده ویرس. هم کې بیا ادرس نشته اوس؟ نه دا بیا د سیش په واسطه باندې کنیکشن جوړ کړی. د دې په منځ کې یو فایبر دغه دی سیم دی چیخ دی، دا به په تور باندې دې سره بیا د کمپیوټر نیټورک لین وصل نه دی. او نیټورک لین وصل دی کنه؟ خو دې کې یو خبره ده، ما درته وویل چې دغه پکې نه جوړیږي، میک اډرس ټیبل پکې نه جوړیږي. څوک چې وسکه او دیبل کې اوس دی کې جوړیږي، دغه څومره کمپیوټر لګیږي دا هغه میک ادرس جوړیږي. او کله چې یو کمپیوټر بل ته ډیټا لیږي، نو اول هغه میک ادرس ته ځي. دا یعنی دا کافر د لږ کم دی، دا د دوان تر منځ انټرفیس دی، د دې او د هغه میک ادرس دوان اخلي اکسس پوینټ. او اکسس پوینټ دی هغه ګوري، دا هر کمپیوټر چې ولګي نو دا میک ادرس کیبل جوړیږي، هلته سیف کیږي. هر کمپیوټر چې دا کوم سویچ کې میک ادرس سی جوړیږي، هلته په ټیبل کې اٹکیږي، اوس په تاسو وری پټ. دا دا په اکسس پوینټ نه چې سویچ یعنی اکسس پوینټ مو شخص کوي، کنه دا دغه دا مسیج باید هغه ته اکسس پوینټ کوه لیس ډیوایس ده. کنه دا زه د اکسس پوینټ خبرې نه کوم، زه د سویچ خبرې کوم. سویچ او د هاب، هاب او برج. سویچ سویچ او برج تقریبا یو شی دی. سویچ او برج که څوک په تر کې فرق دی، شی دی برج چې کوم دی ډیر کم پورټونو کې پیدا کیږي، او که زیات پورټونو کې پکاري هم دغه شته سویچ شته او برج نشته. او ډیر نشو وسل کولی نشو بیا هاب چې دی دم ډیوایس دم ډیوایس دی ان هاب. ګورئ ان هاب اونلی ټو کمپیوټرز کوډ کمیونیکیټ
at the same time, when third computer start communicates, nikal lagi dali badi ri, when third computer start communication, it will create collision. It will create collision. She may surround it. Collision may surround it. Sadhu may surround it. Who's Kure? Bridge up switch. Aupal Kure, intelligent device there. Aupal, up, our layer bandhile pa, that ki oisai madat. Session layer. Hub is on the first layer, oisai madat. Pushu bevane up oisai madal ki power layer bane application na pure pure tasu pure tamna tasu aga uva player de tasu chukum bevoi visible aukana ora da core layer sir bi encapsulation aur encapsulation ke Orang di kitab mana sih tu? Edition yang stand by tadi, oh, awal jenna, kiki ni mau khawar masalah ini mana yosh? Ini orang rajin kan? Bos, ini orang baru kure, ini tapi shuru ke? The thing about there was pure, excuse me. Bridge chikum de bridge artificial device, intelligent device. Intelligent device. How switch a bridge intelligent device? A lot of shoe bridge intelligent device de and it creates a MAC addresses, MAC address table. And it creates make address table. That make address table jodi. Pushu bevane bridge is an intelligent device and it creates make address table. That chi shudi make address table jodi. Aw make address table chi chi jod ka. And multiple connected computers could communicate. At the same time with each other. How multiple computer kore multiple okay, tool the switch out the bridge means ke fark da de che switch padir putun ke paida ki ke bridge kum de pakam putun ke main kehta hu shwala zoda no lord bashu switch and it is the layer 2 product how da the layer 2 product तदेन बात ते अच्छे हैं स्विच इज एन गुरे एन इंटेलिजेंट डिवाइस एंड इट क्रिएट्स मैक एड्रेस टेबल एंड मल्टीपल कनेक्टेड कंप्यूटर्स कुड कम्युनिकेट विद ईच अदर at the same time and it could be run on layer 2 was kasub the raptor ki chhorora the bridge out the lagap means ke safar hai the bridge out the switch means ke fark da de che bridge pa kam portun ki out switch pa ziyad portun ki the difference between bridge and switch is that the switch is available in more ports while bridge is available in less ports I hope more ports ke liye hoga for less ports samajh mein aa raha hai question ko shape was
بریک سپاره وس پور سیکورټی وی وس ګورې پور سیکورټی دا ګورې ډیر زیات مهم او ډیر زیات په دفترو کې استعمال کیږي موږ یو سوچ وکړو سوچ پور سیکورټی دا موږ یو سوچ وکړو لیکن کمپیوټر ولګو لیکن کمپیوټر ولګو لیکن کمپیوټر ولګو دا په اکسس پوینټ کې امکی اوس پورې د دې ټولو یو نیک اډرس جوړېږي سبا یو سړی دا اوس دا نه راځي که لپټاپ وباسي بل کمپیوټر راځي بل سړی راځي داخلي کې او زموږ نیټورک کې داخلي کې او زموږ په نیټورک کې هیکینګ کوي نو زه اوس سویچ باندې پورټونو باندې سیکورټي لګوم ورته ما دا هر یو کمپیوټر فزیکل ادرس یا نیک ادرس معلوم په سویچ کې ورکوم چې پلانې کمپیوټر چې فزیکل ادرس یې دا دی باید په دې پورټ کې وصل شي او که بل څوک پکې وصل شو نو هغه دې کار دی پوهه شوې اوس ګوره زه په یو دفتر کې کار کوم لینو مې توضیح کړه هر سړي پورټ مشخص کوم چې دا سړی به په دې پورټ کې لګېږي او که بل پورټ کې ولګېږي کار به نه کوي او که هغه سړی کمپیوټر وباسي او په هغې کې بل کمپیوټر ولګوي بیا به هم کار نه کوي سمازم به خلاص نشو دې ته بعضې وخت کې یو سړی وایي چې استاذه شاید دا پور زمون د یو کانفرانس پورټ وي یوه ورځ یو لپټاپ ولګو بله ورځ بل لپټاپ ولګو بله ورځ بل لپټاپ ولګو نو بیا به کار نه کوي د هغې دپاره ورته څوک کوم ورته درې لپټاپونه چې ولګېدل یا څلور لپټاپ ولګېدل یا پنځه لپټاپ ولګېدل یو سور څلوېښت پورې ورکولی شو د ده مېک ادرس وساته آینده چې دا کاری کېږي نو دا دې اخلي ایمیل ادرس باندې څه کوي ځانګړي صاحب کوم طرف ته لاړې مېک ادرس یا دی ښه ښه ګوډ ګور ځانګړي صاحب صحیح ملم ده کې ما ورته ایمیل ادرس ایمیل خبره پکې بالکل شته نه مېک ادرس دی مېک ادرس فزیکل ادرس عدل امکان خپل ادرس آی پی کنفیګ آل باندې چې معلوم کسی مطلق قان دی یو کمپیوټر دپاره مشخص کړم چې دا کمپیوټر به دا پورټ استعمالولی شي دا کمپیوټر فزیکل ادرس به ورته یس او که ووایم چې نه دوه درې کمپیوټرې ولګېدلې د هغې مېک ادرس یې وساتي آینده کې چې دغه وصل کېده داسې زه ورته وسړې زه به دا د دې فزیکل ادرس دی دا سړی دی لګېږي او که بل څوک ولګېږي نو وایلیشن شټ ډاون کړه دا پورټ شټ ډاون کړه پوه شوې مړې دا پورټ ډېر زیاته مهمه ده او پورټ سیکورټي استعمالي کې ډېر زیات پورټ سیکورټي دفترو کې چې په هرځ کې سویچ کې ولګولې نه سویچ باید بندې شي کو د هر سړي پورټ باید مشخص او چې بل څوک پکې لګي کې دا پورټ چې کې پورټ شوډ بی شټ ډاون جوړې سي دې خلک دې خلک سپه ورځي او زه دې الحمدلله ټول خانه مېرمن ادر ګرام زره کې په سر وسره کوم او زما دیوال دې شاګرد دې نو زړه دې ماشاالله یو عادل خان له یو جوس راوړه ها مراله هرڅه لیکري دي ها اے دلته ګوره اوساس یو جوس دې کې کې څنګه څنګه خې سي اوساس سي اد کده هو ورا سي اد کده الحمدلله دا درس کومه سيده او پوت سکیورټي ما دا سوس مخکې خبره پور سی ګوډ اجازه خدا دل کړه مهرباني سي مننه دا خبره مونږه د انټيليجنس سره آی ټی ګورې یو کمپیوټر بل کمپیوټر سره نه ده بل کمپیوټر دا زمون سوچ اوس مونږه وتا سو ګورې دا رحمان دې محمود دې جاوید دې عاطف ما تاسو ته ویل چې ګورې دا سړی کیبل وباس کیبل نه بلکې کمپیوټر لري کوي ګورې پورت پره مات دا کمپیوټر وباسي او کله چې کمپیوټر لري کومه دې په ځای باندې بل سره راځي هغه هیکینګ کوي هغه اوس کې دې هیکینګ کوي زه اوس څه کومه په پورت باندې سیکورټي لګو پورت باندې موږ او تاسو دوه قسمه سیکورټي لګولې شو وی ویل بی اپ زه چې څنګه زموږ په شي وی کې کرا ایمیل ادرس خبره خو بدل کړ ایمیل باندې مې مېک ادرس وایي صحیح ده سره هغه پورت خو ښه او دې کې بالکل مې ایمیل خبرې نه راځي سويچ دی کنه دا دا چې ما نوم کوم دې کمپیوټر فزیکل ادرس یا مېک ادرس به معلوم کوم او دې سويچ ته به زه دا نه نشم
دی سویچ کی مو تو ولو چیرا په دې پورت باندې زما پلانې میک ادرس چې ده هغه کمپیوټر چې وصل کیږي ده کوي کنه کیږي او کبل سو کنه کیږي چې ده وایلیشن شټ ډاون دا پورت چې شي شټ ډاون شي زه کولای شم چې هر کمپیوټر مشخص کما او دا پورت مشخص کما دا مو چې دا پورت دا میک ادرس ولا دې دې پورت سره کیږي او کنه نه دي دې دا پورت سکورټی اوس ګوري یو دا سکورټی شو چې مشخص میک ادرس ورک یو سره ماته چې دا سیمینار حال دې زه خو سیمینار حال کې خو یو لپټاپ نه نن دا لپټاپ راوړی وصل کوي خپل پریزنټیشن ورکي سبا دا لپټاپ راوړی پریزنټیشن نو په داسې وخت کې ورته مونږ څو مونږ خپل ټول دفتر ګورو چې مونږ په ټول دفتر کې څو لپټاپ دي لاس لپټاپ دي د بیرونو خو نشي راوړی نو زه ورته وایم چې را په دې پورت کې مکزیمم لاس کمپیوټر چې کوم ولګېدی دا هغه میک ادرسونه سیف کا او کله چې وصل کیږي په هغه میک ادرس لس کې ګوره میک ادرس ټیبل کې که په کې وصل دي شي او که په کې نو وایلیشن شته خو شو مې پور سکورټی څه ته وایي مشخص دو طریقې تر کومه دواړه تر کوم یو مشخص کوم چیرې دا فزیکل ادرس چې د کوم کمپیوټر دا دی دا د دې پورت کې وصل کیږي او بل خبره دا کوم چیرې لکس دانې یا شل دانې کمپیوټر چې ولګېدې دا به یو میک ادرس جوړ کړ په سویچ کې مې جوړ سویچ کې او چې کله دا هغه جوړ کړ نو مګې نه اخلا څوک چې ول وصل شو هغه دې سیف کی مګې نه دې اخلو بیم نه دي دا لکس دانې چې په دې دا ورته لیست جوړول مګې کوم چې اوبل څنګه لپاره چې کمپیوټر راوړم نو کوم بیرون کمپیوټر پری کوم شخص کې ورته دا طریقه مزه صحیح ده دیس پور سکیورټی دیس ار دوز ټایپ اف سکیورټیز وچ کوډ بی اپلایډ ان دی پورټس اف مینیجیبل سوئچز فار سپیسیفاینګ specific computers to be connected. There are two type of port securities which are given below. Number one, specific computer allowing specific computer on network on network through it is physical address or MAC address. او دوه مخبر پدې باندې پوه شوې کړه یو خاص مشخص physical address په دوه مخبر we will define maximum number of physical address to any single port and they will be saved forever. When any computer is going to be connected with that port, first of all, it will be checked out in the MAC address table. If yes, it could be connected. If no, the violation will be shut down. You have a khabar abalam da khabari switch hub او بل چې بریج فار باندې پوش وکړ اوس یو خبره بلد نه ښه یو خبره بلد نه دا کمپیوټر دا سره کوم ډیوایس دی انټیلیجنټ ډیوایس ولې انټیلیجنټ ډیوایس دی بیکاز میک ادرس اوس ګورم دا سړی لریش راغی نیو لیکلش دا سړی اوس دیتا ډیټا لیږ چې کله دا ډیټا لیږي نو اول په اډرس میک اډرس کې دا ګوري چې دا اول چې په آی پی پورې مثلا آی پی نه موږ تاسو ورکو
دا اي بي دا
سويتش بورت مود اكسس ولې مو کړو ولې یعنی دا هغه پورت دی چې د سويتش نه کمپیوټر سره وصل سويتش پورت مود پلګ ته ورته چې ګورې دوه ګوره دا مینیجر سويتشونه کې ګوره دا خبرې شته ښه افیکس سويتشونه چې موږ او تاسو ورته څه خبره نشته یو څه وو منځله تعمیر نه کړو یو سويتش مول ته ولګو یو سويتش ار منځل کې به بیل سويتش لګوي قانون ګوره دا به بیل دا به بیل او دا لار به شمه یو کراس کیبل به جوړ کړم د دې پرېس کې خو لیکن چې کله مینیجر سويتشونه کراس کیبل به ورکې خو په هر سويتش کې به د پورت نه وځي او دا پورت به ډیفاین کړي چې دا ټران پورت دی اوس ګوره دا لګېدلې په پورت نمبر 0F010 کې لګېدلې اوس به لار شمه ګورې چیرته به لار شمه انټرفیس انټرفیس F010 تا او چې به ورکم سويتش پورت موټ سويتش پورت موټ او چیک اپ ټرنک چې ټرنک یې نه کې یا اټو کچار یو شخپل دی واخ خو شو به باندې نو ما دا چیک اپ اکسس موټ مې اکسس کړ تا چې مو سره ولي کوم کنه ځلاندې به ته شي کومه یو چې دا مې څو ولي کړه څه معنا وایي صحیح ده کنه او سويتش پورت موټ دا یو ځای ده سويتش پورت موټ اکسس او لاړ بشو سويتش اس دبليو آی ټي سي ها او کومه اوټولې اوسه لاړ بشو ما سويتش پورت موټ پورت سکیورټي شپ اپلای کو سکیورټي یره دا پورت چې ګوري اول لاړ ما پورت تلل او دا غینه وصله له چې نه کده پورت موټ نو څه چې ځاسره کا موټ دی دا کا پرسه لګي دغه خبره مې چې ولا ورته چې پور سکیورټي په دې باندې پور سکیورټي اپلای کو شبه اپلای کو پور سکیورټي او څلورمه خبره ګوره سويتش پورت سکیورټي میکسیمم یو دا په هغه وخت کې دی چې مثال په توګه اتوماتیک خپل اخلي میک ادرس نه دی اتوماتیک خپل اخلي هغه دی اټومیټیک خپل اخلي خپل معنا دا دی چې وصل کوم میکسیمم 15 ورکړ میکسیمم به 15 ورکړ نو دا بچو ګورې دا بچو ساتي دا به 15 میک ادرس دا بچو ادرس ساتي که اوس دلته تا مخ کې سوال وکړ چې اوس دا خما ورکړ 15 دا 15 چې اټومیټیک لګو 15 ادرسونه به خپل وساتي 15 ادرسونه به خپل وساتي او شپږم دوی ولا کوم د شي بار نه سو کراشي نو کولای شو دا غي مخنیوی وکړو پنځه مې ورکړ که پنځه واړه هر یو میک ادرس خپل ډیفاین کوم هم کیږي او کوم چې اتوماتیک واخلي اول اتوماتیک نو مې خپل ډیفاین کوم چاري ولا صحیح ده څه مې ورکړ یو سړی به اوساده دا څو پورې وړې شي دا یو زرو چلېش پورې وړې شو دا میکسیمم څومره کولای شو یو زرو چلېش میکسیمم دی بس او لاړ به شو ګورې اور به کوچه سويتش port او security او لور به کوچه make address sticky دا sticky کلمه معنا دا چې خپل دی sticky که یو exam کې راځي چې هغه sticky څه معنا ورګي sticky معنا to be safe the make address of any connected computer in the make address table automatically خو شو معنا sticky څه معنا ورګي خپل automatically دا به یو جمله تر شي کومه صحیح ده او لاړ بشم ګورې سويتش او که د دې نه بهر څوک راغی نو بیا څه وکړي پنځه یې وساتل بس او د دې نه بعد وایلیس شټ ډاون سويتش پورت او چې دې وکړي پورت سکیورټي وایلیشن شټ ډاون به دا چې کی شټ ډاون دي کې پورت دی بس پوری ز اولا اے ایکسپلینیشن آف سٹیٹمنٹ نمبر 1 دنی سٹیٹمنٹ ایکسپلینیشن کو مچے انٹرفیس دا خوڑی ارسادہ لے دا خود تکتا سو راوٹر ویل ہے سی سی نیم کلاس دا پوچھو میں بات شاید جنیس کے پاس جیو لاڑا باشا میں گھوڑے F05 What does it mean?
it means we are logging the port number 5 of switch. The switch is the number port. Switch port mode access. It means that in this port the computer has been connected. Dreama khabara switch port security. It means we are applying the security on this port. Switch port security maximum 5. It will support only, it will save only 5 MAC addresses. Poi gay kana aw lad bashu sticky da do jumle wali kama pai pushi ves mili lad bashu banda sticky kilima aw lad bashu control si aw. It means it will save the first 5 connected physical address in the MAC address table automatically. Push away money. Aao pizza ma khabar ache wa. Aao control C. Aao whatever ma kuch control. Aao for example. If any external computer connected, the port will be shut. Samajhan dekhla shu kar pushke bilkul jaisa ho sama ye network. Now we have a packet address. What's the last time I was a Sakama Sayed? Ah, come as a
لاړه مګوره یو سوئچ مې وسه په دې باندې خطول په یو ایکسکیوز لاړه مګوره امدا غشه راوټر دې پکې هیڅ نه زلاله مګوره کراس کیبل بو سٹیټ کیبل بو اخ ورا دلته پټونو ته وګورئ ښه 01 سره دا ولګي او لاړ به شګورئ 02 سره ولګي او لاړ به شګورئ 03 سره ولګي او 04 سره ولګي زبلار شمه ګوره آی پی نه ورک ډیسک ټاپ او چه ورکو 192 168 01 لاړ بشو چیرته ډیسک ټاپ اور اول اور بکما چې اورې 192 ریکارډ اور وان دیکھ 192 168 او 0 او 2 او لاړ بشه ما ګورې ډیسک ټاپ 192 168 او 0 او لاړ بشه ګورې اول اور بکو چې 192 168 او 0 نو ادي دا خو ادي نت ورک شو کمانډ پرامپټ ګورې پین 192 168 او 0 ورا لاړ بشما او سی لایت او انیبل انٹرفیس سوم تا ورشن ایف زیرو وان تا کانفیگ ٹرمینل تا نہیں مطلب او لاړ بشما ګوره انټرفیس اف 0 1 خو شو مې اول دې ته نو انټرفیس اوس به اول دا چیک کوم سويچ پورت مود اکسس بیک اکسس بیک چې دې سره کوم پروسه او لاړ بشما چې به ولور کوم هنا به ولور کوم چې سويچ پورت سوئچ بورڈ پورٹ او سیکورٹی شی پہ اپلائی کوما سیکورٹی او سرکم سیکورٹی پہ اپلائی کوما سوئچ بورڈ پورٹ سیکورٹی او ان اور کچھ میک ایڈریس کا پور سیکورٹی اور کو او ان اور کچھ میک سمرا پینځه یعنی پینځه کمپیوټر اوس خپل تا سټیکی کې او خپل فزیکل ادرس ورګه ساتل که سټیکی کې خپل اتوماتیک نه چې وکړو که زه ول ورکم چې سويچ پورت او ول ورکم چې پورت سیکورټي او به ول ورکم چې میک ادرس که سټیکی میک sticky man automatic out ka direct me physical address work ya me address aga ka bro pas khas ko ya workable or pizza le work kar pizza work kuno pe yo command ne yo work ab work be mobile define ke mobile define ke ban tri khay wala sir physical address ho badle ma che work sticky aw dagi ne rusam check aw la war ba kama che switch port security violation au shut down au lar she gore exit she au wr ek das se samaj mein pe khlash ho bilkul mushkilat farsh us har ka dollar ek violation shut down par nazar ek report be ban kachao galat karo ka violation hai wo
خپل حدود کراس کړ نو هغه شی کاټ بیس شټ ډاون اوس ګوري ما دلته لیکلي اف ناٹ اپلای ګوري دلته مې لیکلي پور سیکورټی مې ایک ادرس دا ده هماغه شی پور شی پی ڈسپلے پور سیکورٹی شو پور سیکورٹی کرے شو پور سیکورٹی انٹرفیس دا شو پور سیکورٹی شو کمن ہوتا سو کو پریویلیج مود او کچھ تا دا نو مود دے کو گلوبل کنفیگریشن دا نو بے ور دو شو شو پور سیکورٹی انٹرفیس او زبلار شما شو شو سیکورٹی شو پورٹ سیکورٹی انٹرفیس سیکورٹی انٹرفیس کوم یہ پورٹ نہ ہوتے ہو 01 پورٹ سیکورٹی چنگا دا انیبل پورٹ سیکورٹی انیبل دا او پورٹ سٹیٹس چنگا دے اپ دے کرچا وائلنس سو کے کنا اگر پی جی وہ ساتھ لو گے نے بار وہ کر دا پورٹ سکا شٹ ڈاؤن اس اپ دے کر کے او لاڑ بشو پوری وائلنس مو چنگا دے شٹ ڈاؤن دے اس پوری زے پے زے ماری پرو دے کو دا دا شے رہے او سٹیٹس او زون اپ ہا دے پخپل ڈاؤن کی پخپل ڈاؤن کی او لاڑ بشو ایجنٹ دا ما وائلیشن مو جاو مو ڈاو دا سماز کر دکھلا شو how to see how to see the port security aulaad bashe kore go to privilege mode ko mode ta bala shei aulaad bashe cheta privilege mode ke bache var ko aulaad ba kuch show switch port aulaad ba kuch security show port security aul interface har yau chi puri da خوش بھی بنے خسے بھی خوش ہوئی آؤ کا ذرا شما شو پورٹ گورے چھے ورہ ورکم شو پورٹ سیکورٹی آڈرس پورا خواہ اسی سیکورٹی آڈرس ہونا گورو شو پورٹ سیکورٹی پورا خواہ دا اوری ویلین خبر تا کرے کڑا میں کڑا میں ویلین گڑا ویلین چا تیار تے پر سو دا نہیں جگڑا کہ میں کہ نیٹ موجود ہے بنا دا در تاسو میں خو لیکن ورچوئل لوکل ایریا نیٹ مجھے بہت تاسو کو یہ دفتر ہے کہ دری سوئچل دا بس دا کې راټو چې موږ دا ویلې نو کله غنډه غنډه کې چي په شو به باندې ګور ټایپ او پور سودا وګا سم ځم په خلاصو سويټ سيګورټي کومه ده څو قسمه پاسورډ دې څو قسمه دې نه ولده ها یو دې نه ولده بچې یو سيګرټ دې څه Yo tengo el password de seguridad. Tres que es un password. Pues tener para el juego. Tener un password. Switch configuration. Pues se ponga switch configuration. Switch configuration va a ver. A base de cachiri, se da su paquete de agresi, agarre, show interfaces, control play. Se switch que chupra interfaces. Show interfaces status. Status se ponga que hay que planear, que chiquire. شو میک ایڈریس ٹیبل شیرا دخی ایک ایڈریس ٹیبل مخ کی میں چرتے ہوئے دا سیف کرو
دا دغه څومره وی